دوستانو سلامونه می قبول کړئ تاسو سره مونږ اکثره وخت د فاطمه او مراد او نیلم ګل باره کې مختلف معلومات شریکو زمونږ د معلوماتو شریکولو مقصد هیڅ کله هم دانوی چې د چا عزت سپکړو او یو چا پسې بد ردی وایو خو زمونږ د خبرو مقصد دا وی چې د دې خبرو نه باید دوی او خلک عبرت واخلي او د دې کارونو نه توبه وباسي تاسو ته به معلومه وي چې سمو د وړاندې فاطمه ګل او د هغې خاوند مراد دوبۍ ته تللي وو او په دوبۍ کې هغه کارونه وکړل چې بیخي د انسان ضمیر یې نه مني مراد د څو میاشتو ناوې ښځه ډنسونو ته راوویسته او په سټیج باندې خلکو ته وګډوله صرف د دې لپاره چې پیسې پرې وګټي ځکه چې خپله مراد د هیڅ کار روزګار نه دی او مزدوري نشي کولی اول به یې په نیلم ګل پیسې ګټلې چې هغې سره یې ورانه راغله نو فاطمې سره یې واده وکړو او اوس یې په دې پیسې ګټل شروع کړي دي تاسو یې په سکرین باندې کتلی شئ چې په مختلفو ځایونو کې ډانسونه کړي دي او خلکو ورته پیسې ورکړي چې ډېره د افسوس او شرم خبره ده چې په یو چا باندې د مسلمان او پښتون نوم پورې وي او بیا هم داسې کارونه کوي زه حیران یم چې داسې خلک به خپل ضمیر سره لږ ملامت وي او که نه خلک داسې هم وایي چې مراد ډمو سره واده کوي او بیا پرې پیسې ګټي خو داسې خبره نه ده مراد که سم و نو د ډمې ښځې نه به یې هم سمه ښځه جوړه کړې وه خو خبره ټوله په مراد کې ده ځکه چې ښځې ښه سمې دمې وي په دې کې اوس د چا ګناه ده فاطمه تر اوسه ولې دوبۍ ته نه تله خو چې مراد سره یې واده وکړو هغه ته ټولې لارې معلومې دي نو هغه ځان سره په دې ګندګۍ کې شریکه کړه په پردو دیرو او هوټلونو یې ګرځوي او هغه څه کوي چې نه یې پښتو مني او نه اسلام دا پیسې او خرچې دوی د کوم ځای نه پوره کوي آیا د دوی د پلار کارخانی دي او که بل څه دوبۍ کې خو هغه خلک هم ځان نشي ساتلی چې کاروبار کوي ځکه چې هلته خو خرچې ډېرې زیاتې دي خو دوی بیا افریقا ته کې چکرې وهي نو ضرور به خلک وایي چې همدغه کار کوي د دې خلکو باره کې ویډیوز جوړول زموږ ځکه فرض دی چې دوی د انسانیت نه بیخي ځان ویستلی دی نو د دوی اصلیت خلکو ته ښکاره کول ډېر زیات ضروری دی ځکه په هره خبره چپ پاتې کېدل هم انسانیت نه دی قدرمنو دوستانو د ویډیو د کتلو مې ډېره زیاته مننه کوم دا ویډیو تر همدې ځایه وه تاسو هم مهرباني وکړئ خپل نظر راسره کمنټ کې شریک کړئ او دا ویډیو لایک کړئ زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ ډېره ډېره مننه